السلام علیکم دوستانو د خپل چینل سره زم عرفان باچا په دې ویډیو کې زه تاسو ته د یو سی براوزر نوټیفیکیشن باره کې او ایډ بلاکر باره کې لږ معلومات درکوم. موږ به لوړ شو اول یو سی براوزر ته. دلته نه د دې چې کوم سیټینګ دی د دې ویډیو چې کوم نوټیفیکیشن دلته کې راځي بار کې هر څه کې په دې کې موږ لوړ شو د سیټینګ ته. په دې کې د لومبۍ چې کوم نوټیفیکیشن هغې راځي بار بار د نیوز د پلانکي نیوز داسې او هغه ریالټي نیوز نه یاسې هغې خپل ویب سایټ دا بار دا کړي. دلته کې د یو سی نیوز سیټینګ ته به لاړ شئ. په دې کې به دا آن آف لیکلي دا آپشن به دباو کړئ. په دې کې به دا آن وي دا تاسو آف کړئ. تاسو ته بیا دا واپس نه راځي د دې نوټیفیکیشن دا به ریسټارټ شي او بیا تاسو بیا لاګین شئ نو تاسو ته به نوټیفیکیشن بار دا بیا به نه راځي تنګول به نه کوي. راځو په دویم نمبر باندې د دې په او ایډ بلاکر باندې دې کې بلا ایډونه راښکاره کېږي چې کوم تاسو څنګه سکرین کلو کړئ نو هم ایډس کلو شي هغه دې سره ریلیټډ نه وي. اوس په دې کې ایډ بلاکر زمونږ بند دی. ستاسو کې به دا دواړه کلو وي. دا ما دا کړي دي 5644 ایډس دی بلاک کړي دي. دا به چې دا دلته داسې دا مطلب دا دی چې دا ایډس تاسو ته شو کېږي چې کله هم تاسو دا ایډ بلاکر کلو کړئ نو دې مطلب دا چې دا به خپل ایډس چې کوم دي نو ستاسو په موبایل سکرین باندې نه شو کېږي. دې نه باره کې د ډاونلوډینګ سیټینګ دی چې تاسو څه ځای کې ډاونلوډ کول غواړئ هلته نه به سلیکټ کړئ. دلته نه لومړی آپشن دی که تاسو غواړئ چې یاره زه خپله میمورۍ کې کول غواړم نو اومو که وایئ چې یاره زه میموري کارډ کې کول غواړم نو هم دغلته نه کېږي. او چې میکسیمم د دې چې کوم ډاونلوډینګ لیمټس دغه وي که نه نو هغه دې په 3 باندې کړی. تاسو که فل ډاونلوډینګ لګوئ نو دې 6 پورې دا سپورټ دی. ایټ ا ټایم 6 ډاونلوډینګ کېږي پې. بیا به نوټیفیکیشن په براوزینګ کې راشي. د دې لپاره جدا جدا خپل کوالټۍ دي چې ایم ایس څنګه کوالټۍ کې راشي براوزینګ څنګه دا کېږي. اکاونټ سیټینګ کې دې کې خپل اکاونټ هم جوړولی شي خپل ویب سایټ هم شیر کولی شي. دا دې ځای نه کېږي ګوګل نه هم کېږي ایف بي نه هم کېږي. خو ټول نه ضروري لکه یو ایډ بلاکر یو نیوز چې یا پیک کوم نیوز دي هغې دا خوري لینک ته یوسئ او کس بیا بل څوک یاد کړي او نوټیفیکیشن بار بار راځي تنګول کړي. دا چې کله نه هم داسې کلوي دا به بند کړي. دا بنه نه چې کوم هغې تاسو ته نوټیفیکیشن رالیږي چې پلانکي ځای کې یو مرګ وشو ټینګي ځای کې دا مرګ شو چې هغه پیج تاسو کلو کړئ نو بل څه راځي نو د دې ځای نه به هغه نوټیفیکیشن بار ختم کړئ. دا کویک ایکسس چې کوم دی نو د دې مطلب دا دی چې دا دلته کې بره نه چې تاسو کلو کړئ دا راځي. دا سرچ به ختم شي یو دی. نوټیفیکیشن شارټکټ چې کوم دا کړي هغه هم دلته نه دا کېږي نو دا هم دوباره سکرین خرابي. لایو سکورس چې کوم دي نو دا هم دا کې دلته نه کېږي. بل دا د فټبال چې کوم ایونټس دي هغې دا کېږي دا هم سکور دا کېږي. دا د وټساپ نوټیفیکیشن دلته کې شو کېږي چې څه شو دغه شو هغه اپډیټ دا کېږي د فرینډز اپډیټس هم ورکېږي. نو د دې هر څه بندولو لپاره دا کویک ایکسس چې کوم دی دا تاسو لپاره پکار دی چې دا بلاک کړئ. دلته نه بیا به دلته بره دا نه شو کېږي. دا ویني دا نن په دې ویډیو سره ستاسو نه زه اجازت غواړم. د الله په امان.